ګران کتونکو السلام علیکم. تاسو ته نن د باز باره کې وایم. د باز ډېر قسمونه لري، یو باز دی یو شاه باز دی. په باز کې بیا ډېر قسمونه لري، بعضې پکې ډېر کمزور نسل دی او بعضې پکې ډېر زیات طاقتور نسل دی. باز غوښه خوړونکې مرغۍ ده. د ده ښکار چې کوم دی دا همیشه واړه ځناور یا مرغۍ دی، کمترې خرگوش، منګکان، ګلهري، دا قسمه سیزونه چې کوم دي دا د ښکاري. د باز عمر چې کوم دی دا 15 کاله، اوسط عمر یې 15 کاله. په ټولو کې د تیز دینا تیز با دغه باز چې کوم دی پیریګرین فالکن دې 390 کیلومیټر په یو ګنټه کې سفر کوي. باربیری چې کوم دی دې 150 کیلومیټر په یو ګنټه کې مزل کوي. او سرمای باز چې کوم دی 90 کیلومیټر په یو ګنټه کې مزل کوي. ساکر پالکن چې کوم دی 120 کیلومیټر په یو ګنټه کې مزل کوي. باز خپل جاله نه جوړوي، دې په وړو وړو کاڼو کې ځان له جاله جوړه کې کینی او انډ چې کومې دي په پردې جاله کې اچوي. د زه خپل جاله نه د سلور درې سلور انډې اچي او په دوه درشو دی کې د هغې نه بچي روباسي. د باز بچي چې کوم دي دا درې کاله بعد بالغېږي. دې د 3000 کالو نه د انسان سره په دوستۍ کې دی. باز د وړو مرغو ښکار ډېر کوي او سمندري دغه مرغۍ ډېرې خوري. که زما خبرې خوښې دا لایک کړي. بعض یو ډېره قیمتي مرغۍ ده او بعضې بازونه په لکونو په کروڑونو کې خرڅېږي. په سعودي کې سعودي ممالک چې څونه دي دا خلک د باز ډېر زیات شوق کوي او هغوی په دې باندې د آبي مرغو کمی چې په اوبو کې ایلې یا داسې نورې مرغۍ د هغې ښکار پرې کوي او د هغې لپاره دا په زرګونو لکونو باندې اخلي. سعودي عربو د باز د علاج دپاره هم ډېر څه کړي دي. په سعودي ملکونو کې د باز دپاره ایکسرې، الټراساؤنډ او ډېر قیمتي ادویات د خپل شوق مطابق هلته دا عام دي. لکه هغوی د دې هر قسم علاج کوي، ځکه چې دوی په ډېرو ګرانو بیو باندې بازونه اخلي او په هغې باندې نبی مرغو ښکارونه او د نورو مرغو ښکارونه کوي. لهذا د هغې ډېر قیمت په وجه باندې هغوی د علاجونو هم ګرانه طریقه اختیار کړې ده. زما دا خبرې مې خوښې. زما دا چینل لایک کړئ او سبسکرایب کړئ. والسلام.